په داسې حال کې چې له طالبانو سره د سولې مذاکراتو لپاره ائتلافي حکومت د یو انتخاب په حیث مطرح کیږي، خو طالبانو وار له مخه له هر ډول ائتلافي حکومت سره مخالفت اعلان کړ. قطر کې د طالبانو د مذاکراتي ټیم مرستیال عباس تنگزي آلمان کې د اروپایي هیوادونو او امریکایي استازو ناستې ته په آنلاین ډول وینا کې ویلي، افغانستان کې د تیرو او وروستیو کلونو تجربو ښودلې چې ائتلافي حکومتونه نتیجه نه لري. بعض جای کې داسې خبرونه هم ویل کېږي چې په افغانستان کې باید د قدرت ویشي او مشارکتي یو ائتلافي حکومت منځته راسي. مونږ په خپلې تجربې سره دا وایو چې په افغانستان کې ائتلافي حکومتونو نتیجه نه ده ورکړې او نه ورکړي، بلکې په دنیا کې زه دا ویلی سم چې په دنیا کې په هیڅ ملک کې ائتلافي حکومتونو مثبته نتیجه نه ده درلودې او نه ده ورکړې، همیشه ناکام وي. مونږ دا وایو د دې په خاطر باندې چې افغانستان کې د ټولو ګډوډیو او داخلي جنګونو او د شلو کلو ناخوالو مخه ونیول سي، په افغانستان کې باید یو قوي مرکزي اسلامي حکومت موجود وي. طالبان وایي د مذاکراتو د چټکتیا لپاره له تور لیست څخه د دوی د مشرانو د نمونه ایستل مهم دي، ځکه په وینا یې د دوی د مذاکراتي ټیم مشر د مشورو لپاره خپلو مشرانو ته ورغلی، خو د تور لیست او بندیزونو له امله 15 ورځې کېږي چې بیرته دوحې ته نشي تللی. د افغانستان د اسلامي امارت د مشرانو نمونه په تور لیست کې دي او دغه تور لیست سبب دې شوی دی چې افغانستان د اسلامي امارت کوم مذاکراتي ټیم چې دی د دوی په تګ راتګ په سفرونو کې او په مشورو کې له مشرانو سره لیده کاته، له نظامیانو سره لیده کاته، د هغو سره د قناعت فراهم کولو کې ډېر وخت او ځنډ پکې راست. مونږ د خپل مذاکراتي ټیم مشر چې ښاغلی شیخ صاحب عبدالحکیم دی د یو مشورې دپاره مشرتابو ته ورلیږلی وو، تر څو هغه مشوره بیرته راوړی، مونږ یې د مذاکراتو کې شریک کړو. دا تقریبا نن د 15 ورځ ده چې تللی دی او بیرته په دې نه دی قادر سوی چې بیرته مونږ ته راسي. طالبان وایي د زور له لارې واک ته رسېدل نه غواړي، بلکې په وینا یې د مذاکراتو د میز پر سر چې د افغانانو ترمنځ هر ډول فیصله وشي دوی یې منلو ته ژمن دي. د افغانستان اسلامي امارت د قدرت انحصار نه غواړي. مونږ په دې باور او عقیده یو چې په افغانستان کې باید داسې یو حکومت چې د مذاکراتو له لارې د میز پر سر باندې منځته راسي چې ټولو افغانانو ته او اکثریت افغانانو ته د منلو وړ وي. او موږ دا په ډېر واضح ټکو سره نن تاسو ټولو مخکې وایو چې هر هغه فیصله چې د میز په سر باندې اکثریت د افغانانو د خبرو له لارې نه وکړي، موږ به انشاءالله هغه ته ژمن یو. د طالبانو د مذاکراتي ټیم مرستیال مني چې افغانستان کې د داعش ډلې فعالیتونه شته، خو په وینا یې دوی ډاډ ورکوي چې هغه به له منځه وړي او چاته اجازه نه ورکوي چې افغان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد وکاروي.